أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبفضلك وبكرمك، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله مولانا العظيم. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نبي ورسول، أرضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبي ورسول، أو كما قال على نبي عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غراندونکو زا مولوی میروالی د پښتو رادیو تلویزیون نه د دارالافتاء خپرونه ده. که غواړئ چې تاسو له موږ سره اړیکه ونیسئ، زموږ د تلیفون شمیره د تلویزیون په سکرین باندې معلومیږي. کولی سئ په دغه شمیره تاسو خپلې دیني پوښتنې وکوئ. ګراندونکو، همدغه رنګې زموږ د سکایپ پته هم د تلویزیون په سکرین معلومیږي. کولی سئ د سکایپ د لارې نه هم تاسو خپلې دیني پوښتنې وکوئ او خپلې دیني پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ. موږ به د قرآن او د حدیث په رڼا کې ستاسو پوښتنو ته جواب درکړو. ګراندونکو، اوس یوه اړیکه ده، دا به واخلو د سکایپ اړیکه ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګرانه، که نوم دې راته وښیې او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې؟ ما د پېښور اړیکه نیولې ده. او زموږ سوال دا دی چې موږ پلار دی که نه، هغه بیمار دی، مطلب تراویح په جمعه ته نه شي تللی که نه، کور کې څه پروا خو نه لري. صحیح شو وروره. نوم دې که راته وښیې، نوم دې راته ونه ښوده ګرانه. زما نوم سلمان خان. سلمان خان، سلمان خان، پوښتنه مې دې واخیستله. بله پوښتنه خو نه لرې؟ نه، بله پوښتنه نشته. بښنه غواړم، دا پوښتنه دې ته بیا وکړه. په ډېره بښنې سره چې اړیکه پرې شوه، فکر کوم چې پلار یې وایي مونځ په ناستې کوي. دا خو به بس پوښتنه هغه صحیح شو. پلار مې وایي تراوی نه شي کولی. ګراندونکو، یو بله د سکایپ اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. په ډېرې خوښنۍ چې د دوی اړیکه پرې شوه، خدای دې وکړي دوی بیا له موږ سره اړیکه ونیسي او خپله پوښتنه وکوي. ګراندونکو، زموږ خپرونه هر ورځ د 15 نه تر 16 بجو پورې په ژوندۍ بڼه لیدلی سي. د دې تکرار یا بیا ځلې بیا د سهار د 15 نه تر 16 بجو پورې تاسو بیا د دې تکرار لیدلی سي د سهار د خوانه. راځو دې ته ګراندونکو چې یو تلیفوني اړیکه ده، سر کې به دا واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. شکر د خدای په زړه. ګرانه، که نوم دې راته وښیې او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې؟ قربان فیض محمد د فراه نه. راز محمد. راز محمد وروره، مهرباني وکړه. نو وروره، بس دومره په مزه مزه چې خبرې کوي نو حتمن دا ستونزه ده. ګراندونکو، یو د سکایپ اړیکه ده، دا به واخلو. ګراندونکو، دا خپرونه ډېره مهمه ده او کم وخت موږ لرو. ګرانه، زموږ غږ اورې. سلام علیکم. وعلیکم السلام. ګرانه، که نوم دې راته وښیې او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې؟ نوم دې راته وښیې ګرانه.
نمو شرجان دی زوګیا دا خبر سره څه کوم لسی چې څوک په سفر لاړ سی او د کور ولا سم اجازه واخلي نو بیا چې دوه درې کړه په سفر دا سفر ګناه ده کیا شرجان اورورا پښتنه مې د واخستله بل پښتنه خونه لري نه مننه په مخه دی خاصه ګران درکو یو ټلیفون اړ کړه دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم مولوی صاحب شکر له خدای په ځل ګرانه کنو دې راته وخی حکم چې دې موږ سره اړ کړي ولې صاحب مولوی صاحب ما په دې راوړ فون اته ټلیفون سره کړی دا نوم دې راته وخی ګرانه نوم محمد طاهر ده مهرباني وکړه محمد طاهر وروره مولوی صاحب رښتیا خبرې موږ د ساختمان کار کې راځو ساختماني کاروبار کوو نو بیا سهار چې وځم تر ماښام موټر سکل سر دا دي خیالانو چې ګرځو مشکلات د کار حل کوو عوام ډېر ګرمه ده کار که روزه ونیسو کار نشو کولی مجبور یو نو د کور مشکلات هم راڅخې دي دلته هم خانواده یم مجبور یو نو دا روزه رښتیا خبرې تاوان هم نه ده څنګه وکړو دا روزه که ونهنیسو څه شي ورکړو کو د درې کار نیولې نو د ایرانیانو مسؤلیت راپسی ده که یو منټ ورنهڅم نو داسې هغه تاوان مجبور یم زه به تاوان ورکړم نو خپل هم د معدې تکلیف هم لږ لرم ما نشم کولی غوښتل مې ووینم چې څه باید وکړو هغه دنیا کې خدای شرمندی ونه وکړي پوښتنه مې د واخېشته ګرانه بله پوښتنه خو نه لرې نه خور ده زمودي صاحب خیر اوسه په مخه دې ښه اګران دونکو یو بلاری کړه دا به واخلو السلام علیکم ګران زمو غاګا ورې وعلیکم السلام ګران کوم دې راته وخی حکم جنې دې موږ سره اړی کړي ولې اګران استا پاړی کې کستون زده او خوی دی وکي چې تبياله موږ سره اړی کوي سي او تخنیکی همکار نه لکه چې بس کټی کې اړی کزه کچی بس هغه موږ ته ناراضي ګران دونکو یو بل ټلیفون اړی کړه دا به واخلو السلام علیکم السلام علیکم شکر د خدای په ځل د ګرانه کوم دې راته وخی حکم جنې موږ سره اړی کني ولې ګرانستا سوغا ګرازی پډېر خوشنۍ چاړي کده پرېښوا او خدای دې وکړي چې تاسو بیا لمغ سره اړی کوي سي او خپل پښتنه وکوي موږ بس تاسو پښتنه ته جواب درکو ګران درکو یو بل اړی کده دا به واخلو السلام علیکم وعلیکم السلام ګران کنوم دې راته وخی حکم جنې موږ سره اړی کني ولې رحمت الله د پرا ولایت نه دا عبدل تمس په ایران کې دا سنیا چې تراوی کې اخر دې ترې دوی دوا سیوا کې یو رکعت سیوا کې دا څنګه کې دوا رکعت 30 کې دوا رکعت ورو کې وو ها څه چې پښتنه مې د واسطه بل اړ کې هم پرېښ ولا
ګران دونکو یو ټلیفون اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. او دې سال جوړې؟ شکر د خدای پزل لګرانه کنوم دی راته وخی یو کم جنه د موږ سره اړیکه نیولې قربان. زمانم عبدالحد له ایران تهران زنګ ته وایم. عبدالحد وروره مې رواني وکوه. زما دا پوښتنه د مو د سوزدې وم د ورځې کار کو ډېر لمر او که نه شي کولی چې روزه ونیسو دا یوه دا پوښتنه ده او بله دا پوښتنه مې ده د دې ورور اړیکه پرې شوه. اګر چې بله پوښتنه یې هم درلوده، خدای دې وکړي چې دوی بیا له موږ سره پوښتنه وکوي او خپله اړیکه موږ سره شریکه کړي او خپله دیني پوښتنه وکړي. ګران دونکو یو بل اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. ګران زموږ غږ اورې؟ سلام علیکم. چې تاسو تعالی جوړې؟ شکر د خدای په زړه ګرانه کنوم دی راته وخی یو کم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې. زه باران تهران مې زنګ درلې تهران. او نوم دې باران ده؟ و تهران مې زنګ درلې. خو نوم دې راته وخی ګرانه وایم. زه سوال اند په سره باندې ورلې. زه اواجی کې نن روزه خورلې و. اګر دې اوسه اواجی کوم مثلا روزه نه سره ولای دا فون کوله. صحیح شو پوښتنه مې د وخت وروره نوم دې راته ونه ښوده نو. باران. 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 صحیح شو پوښتنه مې د وخت باران وروره په مخه دې ښه. ګران دونکو یو د سکایپ اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګرانه که نوم دې راته وښیه او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې. نوم مې ریحان دی، د بلجیم څخه تاسو سره په تماس کې مولوي صاحب ښه جوړې. شکر د خدای پزل دی ګرانه که نوم دې مهرباني وکوه. حمید وروره نوم دې حمید ده که نه؟ و امید ریحان. امید ریحان پوښتنه دې وکړه ګرانه. مولوي صاحب موږ پوښتنه دا وه، د سړی چې په هغه کې مشکل کوي که نه او نفل کوي که نه، باید په کوم وخت کې سړی نفل لمونځ وکړي؟ نفل وکړي په کوم ټایم کې؟ ثواب یې ډېر زیات دی. صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله. بله پوښتنه خو نه لرې ګرانه؟ بله پوښتنه دا ده مولوي صاحب، هغه دی تراوی چې کېږي که نه، دوه رکعته تراوی ډېر ثواب لري او که څلور رکعته چې وشي؟ صحیح شو. بله پوښتنه خو نه لرې؟ نه نه، ډېره مننه مولوي صاحب، په الله دې سپارم. ډېره مننه. په مخه دې ښه. په مخه دې ښه. ګران دونکو یو د سکایپ اړیکه ده، دا به واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام مولوي صاحب جوړې بخیر؟ شکر د خدای په زړه ګرانه که نوم دې راته وښیه یو کم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې. نوم عزیز د کویت نه غږېږم. عزیز وروره مهرباني وکوه. مولوي صاحب پوښتنه ده، که د اسلام په چوکاټ کې که نه، موږ خو همپړه خلک یو، موږ نه چا سوال کړی را باندې دغه پوښتنه شي کوم، که چېرته د طبیعت لوغه که د اسلام لاغه نه وي،
مهرباني وروره الک دو جنی الک دو جنی و وخت دی وه دیوالی کله و بیا وخت ر وجای سول الک جنی ته ویل ستا اتما سره وادو کا الک ورته و است تا وادو کله بل چا سره هغه و سما وادو کله دا و هغه کو سنا تر دا کله و پاجوکی خپل شدی ورته خاره کی سره ما دا وادو ما کله دا الک ته وایي ستا وادنه ته کړی وې ما واده کړی دی هغې ته ما ته ځان معلوم کړی څنګه د الک مولي صاحب څنګه اوس ځان معلوموي سره زه ما واده کړی یم وادنه ده کړی وروره جواب یې راځي خو دا د تلیفون ده او دا د مثلا د هغه دی دا تلویزیون دی نو دغسې موږ داسې پوښتنې کوو چې ډېر ضرور وي د خلکو مشکلات حل سي پې دغه هېڅ تا ته کومه ګټه نه لري ګراندونکو یو د سکایپ اړیکه دا به واخلو. السلام علیکم. شکر د خدای پزل ده ګرانه که نوم دې را ته وښیي او کوم جنه دې موږ سره اړیکه نیولې قربان. مولوي صاحب نجیب الله اسکزی د تهران پوښتنه مو دغه وه چې دغه د چرګ غوښه څنګه دي حلالې دي که حرامې دي او بل د روژې په باره کوم پوښتنه څه کوله؟ نو دغه خبره ده چې زموږ یوه روژه کمه ده چې دا به بیا څه رقم موږ ونسو نه ونسو د نړیوالو سره یوه ورځ اختر کو یوه ورځ شاته کو څه رقم کو؟ ګرانه تا ته څه معلومات وشو چې بیا یوه روژه کمه شوله؟ نو زموږ تقریبا یوه روژه مو کمه نیولې ده څه چم وکړو چې بیا دا جبران شي؟ صحیح شو پوښتنه مې دې واخیستله. اوله پوښتنه خو دې د چرګانو مسله وه که نه؟ وو د چرګانو غوښې دا څنګه دي حلالې دي که حرامې دي؟ خو دا حلالېدنګې پر دا رقم دي مانا چې یا د دستکا در یا سرونه پرې کېږي یا څه رقم دی؟ دا مسلمانانو ته د دې خوراک څه رقم دی؟